بسم الله الرحمن الرحیم زما د ازوی چې نوم محمد نومان دی په دې مدرسه کې په 12 کال عمر کې په زکو دا غوند د مفتی صاحب دی مهنت او کمال لی او بز دې نه غټه خوشحالي زموږ لپاره نور نشته خوشاله دې خستا پټکی پسار وی خولي ګلونا دستار بندي دا درب د نور راوري دې رحمتونا خوشاله دې خستا پټکی پسار وی خولي ګلونا خوشاله دې خستا پټکی پسار وی خولي ګلونا مدرسہ د انسانیت نصاب دے د ټولنې انقلاب دے دلته انسان د خپل کرامت فمانا پوهشی دلته کې زړه ته یقین او فکر ته ځلا ملاویږي مفتی زین الله زین هم د دغه لارې اسپای دے جامعه اسلامیه دفکن آباد گدر ساولډیر کې د دستاربندۍ سلورمه کلیزه روح پرور دستورا پایل شوا چې پکې پیری طریقت مفتی محمد مسلم نسطوی مشر میلمو موتم مدرسہ زین اللہ زین دا نظامت چاری تر سرکڑی دا شپیتو ما شمانو دستار بندی و شوا راوری گی رحمتونا خوش آل دینا خستا پٹ کی پساروی خولی گلونا خوش آل دینا خستا پٹ کی پساروی خولی گلونا او علماء چلی دولت دے دستار بندی دا نو علم والا چلی دولت دے دستار بندی دا او دتی دنیا خول عزت دے دستار بندی دا دتی دنیا خول عزت دے دستار بندی دا او دتی دنیا خول عزت دے دستار بندی دا و دستار بندی دا دتی طالب لری والا چکا معلومہ دستار بندی دا رب دلور راوری گی رحمتنا خوش آلتنا خستا پٹ کی پسر کلی گلونا دولس کلن حافظ نومان ولد زامد د حفظ د دستار معیار و گرزے دو زمان نومان دے مان اند اللہ تعالی پا فضل کرم سرے قرآن شریف ختم کرے دے پا حفظ میں یاد کرے دے دا پڑکی رات بسر شنن دا مورو دا مورو فلا دعاگان ورا سره استادان دعاگان زو د دې شکریا ادا کوم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم عما يتساءلون عن النبأ العظیم الذي هم به مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون علماء کرامو د مدرسې د مهم کار او زیار پاړه غټوري خبرې وکړي او وی ویل چې پتنے پدے ماحول کی د مدرسے کردار ډیر وزندار دی او د دې سره تړلی خلق د رسل د انسان د کرامت علامت دی بسم الله الرحمن الرحیم مونږ نن د ساول ډیر جامع اسلامی تراغلی او زمونږ د یورور محترم د مولانا زین الله صاحب چې د مدرسې سرپرست دی نو الته د ماشومانو ختمونه دا پیزانو دا ناظری پروگرام و سالانه سالور کالا مخ که دوی دا دی مدرسی بنیاد خیو ما شا اللہ لگ وقت که دیر ترقی کرده دا نو اغی ازری لراغلیو اللہ زمون دا ازری قبول کی و دا مدرسی را دی اللہ دیر ترقی ور کی دا دی علاقه خلقو دا پارا یو دیر خوش قسمتی دا چه دا دی بچولا اللہ پاک یو دا سی دارا ورکلا ساول دیر غیرتمند مسلمانان او وی دا گان هم ساده یو گیده نو دا مولانا زین الله صاحب دا شخصیت تی چی که پی که که نه بلکه بار پنجاب کم دا دی شورت تی نو دیر زر با دی دا دی علاقه تا دا نور و علاقون هم خلق رازی او دا دی دا دی توانایون با فیض طولی دنیا تا خور شی نو زو خود دی که دا دی دیر لوی سعادت بینم بشرتی که جدی اخپل امتو کی او دی که اخپل ایسوا چی خام خادوی سرا دا به دوی دا پار دیر خوش قسمتی بی. بسم الله الرحمن الرحیم مونږ د ټولو نه اول د لیبر نیو شکریا ادا کوو د جامع اسلامیه د پکن آباد ساولډیر ګدر دا دلته مونږ د یو جامعې څلور کاله مخکې پرانسته کړې وه
الحمدللہ نن دا غی سالانہ تقریب او تقریبا د شپیتو ماشومانو ختمونو دغه سو په پس سره سو په تجوید او ناظری سره د علاقې خلکم راغلی او زمونږ شیخ محترم مولانا مفتی مسلم نیستوی صاحب حافظه الله تعالی اغی راغلی او دارنګي خلکو ته ارشادات او فرمایل نصیحتونه خلکو ته وک د دې موقع په مناسبت سره او د دې علاقې د خلکو مونږ برپور شکریا ادا کو چې اغی د ملمنو د پر ډیر پرتفاق استقبال وک او ډیر خیر مقدمه دا یو کوي ته خیر وی او مونږ ټول علما هم شکریا ادا کو خاص کر د خپل حلقې د علما په کثیر تعداد سره اغي شریک شوی دي ز تمام اهل اسلام ته دا یو دعوت فکر مور کومه چې تاسو د جامعه وینه په دې کې په کثیر تعداد کې ماشومان سبقونه وي دلته مونږ سره نن د میلمنو د پاره یعنی د باتروم او د واشروم تنظیم هم نو دا مونږ د پاره یو لوی مسله و دینه علاوه د ماشومان بچی دی چې منځونه کوي د موس کولو زیم د دې لپاره نشته چې کله بارانی نو بیا د دې وړو چټي نو دې لپاره چې د کوم مسلمانانو زړه کې الله شي نو دوی په خدمت کې درخواست دادی چې هغه ضرور به ضرور تاسو د مدرسې وزیټ وکړي او تاسو خپل صلاحیتونه په دې کې ولګوي الله به تاسو د صدقې جاری وګرځي ان شاء الله او دستار بندي دا و دستار بندي دا په مخ ته دوی د اور نه واړ نجاتونه دستار بندي دا رب د لوري راوري رحمتونه خوشاله دینا خست پټ کی پسر وی خولی ګلونا خوشاله دینا خست پټ کی پسر وی خولی ګلونا دستار بندي دا رب د لوري راوري رحمتونه خوشاله دینا خست پټ کی پسر وی خولی ګلونا